کلتور یعنی ثقافت دی قوم به جنگلو گنل شي د چترال خلکو د سلګونو کال راسی خپل کلتور جندي ساتلې دي چترال کې په ودونو خادو لوبو یا میلو منځلو په وخت خلک د خپل ثقافتي یعنی کلچر شو سرګندونه ضرور کوي د ثقافتي شو کې ډول سورنا وړکی دوپړې ستار او جریکین شامل دي خو د محفل ګرمولو لپاره شهنائی یعنی سورنا په خوندور طرز باندې غول شي د موسیقۍ دی پروګرام کې نه صرف ځوانان ګډا کوي بلکې د زاړه عمر مشران هم ډیر په شوق سره دي کې برخه اخلي فل کی پگنا سرا خلقا گڑا کبھی نہ ہوں پہاغ طرز مانی ڈول سورنا ہوں گا گولشی کل کل د سلګونو کالو زور ټوپک او توری سرا ہوں پہ خاص انداز کی گڑا کولشی چې خلکا ډیر په شوق سره ګوري فیض محمود د تیرو لسو کالو راسی شهنی غږوي هغه وایي چې زه د خپل پن په ذریعه درست نړۍ ته د امن پیغام ورکول غواړم پچھلے دس سالوں سے ہم یہ فن کر رہا ہے میں اپنے بھائی کا متاثر ہوں ہو کر یہ فن کر رہا ہوں اور اس سے زیادہ ہم کیا کہنا چاہیں گے ہم اپنے فن کے ذریعے میں پورا دنیا کو امن کا پیغام دینا چاہتا ہوں پدرستا نړۍ کې د چترال د مثالی امن راس پدې کې دي چې د خلکا خپل کلتور سره مینه لري دوی د شر په سات پځې خپل کلتور کې بوخت وي کم قومونه چې خپل ثقافت هروي هغه ډیر زر ختميږي ګل احمد فاروقی ملکن ٹی وی چترال